نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون صدق الله العظيم سورة الكافرون درستم پارا سورة الكافرون ذکر جی پدی سورت کی دا کافرون لفظ ابتدائی آیت کی راولی دا سورت مکی سورت کی دا نبی علیہ السلام دا ہجرتنا اولان دی نازل اعتبار دا ترتیب قرآن سرا دا سورت یوسل نحم دی نازل دو پلحاظ سرا دا سورت اتلسم دی پدی سورت کی یورکو اتو آیتن فمقی سورت کی دا نبی علیہ السلام ذمہ داری بیان شو پدی سورت کی ہم دا نبی علیہ السلام ذمہ داری ذکر کی فضیلت دا دی سورت دا دی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم با دا سحر پسنت کی قل یا ایوہ الکافرون او قل هو اللہ احد سورتنا لستن او په بعضی روایاتو کې راځي چې د ماښام د مانځنه بعد دوه رکعاته سنت چې دي په هغې کې به هم دا دواړه سورتونه لوستل. شان نزول د دې سورت داسې یو بیرا د مکې مشرکان راجمع شو او نبی علیہ السلام ته وویل چې تا زموږ د علاقې امن او اتفاق خراب سکسان ستا سره ملګری شو او صد مخالف شو اختلافات دې پیدا اوس موږ تا سره یو صلح او معاهده کوو چې دا اختلاف ختم کو اتفاق راول د اتفاق راوستو طریقه بداوي چې یو ورځ به ته زموږ د خدایانو عبادت کوې او یو ورځ به موږ ستا د خدای عبادت کوو نو بس اتفاق براشي جوړه براشي او اختلافات به ختم شي. الله پاک دا صورت نازل کړ اے پیغمبر علیہ السلام دې ته ووایه چې ستاسو د خدایانو ته هېڅکله عبادت نه کوو ځکه زما عقیده د الله د یووالي ده او ستاسو عقیده د شرک او د کفر ده او د الله یووالي او شرک او کفر دا دواړه نه جمع کېږي نو ستاسو سره زما اتفاق په دې مسله کې نه راځي. او بیا د صورت په اخره کې دا دي چې ستاسو دپاره ستاسو دین او زما دپاره زما دین چونکې دا صورت مکي صورت دی د هجرت نه وړاندې د جهاد اجازت نو کافر ته د خپل دین د عبادت اجازت کو چې په خپل دین څنګه چلیږي لیکن چې کله د جهاد اجازت ملو شو بیا به درې خبرې یو دا چې ایمان راوړه مسلمان شو او دویم دا که مسلمانېږي نه نو موږ مسلمانانو ته به ټیکس راکړي او دریم دا که ایمان هم نه راوړي او مسلمان کېږي نه او موږ له ټیکس هم نه راکړي نو دریم نمبر موږ سره بیا مقابلې ته او جنگ ته تیار شي تا ته د خپل کفریه دین د عبادت داسې اجازت نشته خو دا صورت مکي دی د هجرت نه وړاندې د جهاد اجازت نو ستاسو دپاره ستاسو دین او زموږ دپاره زموږ دین تاسو د خپل شرک کار کوئ او موږ به د خپل الله د یووالي عبادت کوو. الله جل شانه په دې صورت کې دغه فرمایي بسم الله الرحمن الرحیم قل تو فرمائے پیغمبر علیہ السلام یا ایها الکافرون اے کافران لا اعبد ما تعبدون ز عبادت نکم دا خدایانو چې تاسو عبادت کوئ ولا انتم عابدون ما اعبد او نه تاسو عبادت کوونکي دا خدای چې زه عبادت کوم تاسو شرک کوئ او زه د یو الله عبادت کوم تاسو کار جدا زما جدا ولا انا عابد ما عبدتم
او زنیم عبادت کوونکي دا خدایانو چې تاسو عبادت کوئ یعنی فی الحال یم نکم قراروانه زمانه کم نکم ولا انتم عابدون ما اعبدو او نه تاسو عبادت کوونکي دا خدایانو دا خدای چې عبادت کوم لکم دینکم ولی دین ستاسو دپاره ستاسو دین او زما دپاره زما دین په دې ځای کې مفتی اعظم پاکستان مفتی محمد شفیع صاحب رحمت الله علیه فرمایي چې داسې صلح حرام ده چې هغې کې د اسلام او د دین نقصان اسلام او د دین نقصان اوس دلته صلح راتله خو که څه چې یو ورځ به ته زموږ د خدایانو عبادت کړي یو ورځ به موږ ستا د خدای عبادت کړو نو دې کې د دین نقصان نو د دې صلح اجازت نشته او که دینی نقصان نی او معاهده وشي نو خیر لکه نبی علیہ السلام د مشرکانو سره د حدیبیې په مقام باندې معاهده وکړه نو د دین نقصان نو د الله طرف نه اجازت او که داسې صلح وي چې هغې کې د شریعت خلاف یو مسله کېږي د شریعت خلاف یو فیصله کېږي نو داسې صلح کول شرعاً دا ناجایز دي الله دې موږ او تاسو ته د عمل توفیق راکړي الحمدلله